سلامونه دوستانو، غواړم په دې ویډیو کې تاسو ته وښیم چې د شورت یا وړو ویډیوګانو له خوا نه څنګه تاسې ډیر سبسکرایبر چینل ته راوړئ. نو هغه چینلونه چې 10,000 فکر کوم 10,000 سبسکرایبر نه لري، نو هغه د وضعیت فلم عکس یا هم وړې اوږدې ویډیوګانې چې کوم تاسو چینلو کې وینئ هغه نسي اچوئ. نو د هغو طریقه تاسو ته ښیم. هغه تازه کاره یوټیوبران چې تازه چینل شروع کړی ده او دا ویډیوګانې دوی ته ضرورت دي چې واچوي او دوی سبسکرایبر هم ځان ته ورباندې راولي. نو که غواړئ چې دا زده کړئ ویډیو کې تر اخره له موږ سره واوسئ، دا ټول به په ګډه سره وګورو. عبدالمتین سروری یم له سروری چینل نه. دوستانو شورت ویډیوګانې تر اوسه چې چا تجربه کړې دي او اچولې دي، نو دوی ته ډیر سبسکرایبر راجم کوي. نو دا ځکه دا داسې د وضعیت معنا ورکوي یا 24 ساعته په نامه باندې. نو دا ډیر خلکو ته مخته راځي او هر څوک غواړي چې لنډه ویډیو وګوري او کلیک ورباندې وکړي. نو که تاسې هم غواړئ چینل هم تر اوسه وړکی وي، سبسکرایب یې کم وي او هغه خپله کوم آپشن چې د یوټیوب لخوا نه روشن کیږي هغه تاسو ته تر اوسه روشن سوی نه وي، نو تاسې به څنګه کولی شئ شورت ویډیو خپل چینل ته پورته کړئ. نو اول کې به راسئ خپل موبایل به راواخلئ. نو خپل موبایل باندې به فلم په دې رقم باندې نه اخلئ، موبایل به دا رقم ونیسئ. نو موبایل هم چې په دې رقم باندې ونیولو، تاسې به ویډیو واخلئ یا له مخې کامرې او یا له شا کامرې نه. کله هم چې ویډیو واخیستله نو تاسې به یې ثانیو ته پام کوئ چې تر 1 دقیقې یا تر 15 ثانیو مو ویډیو اوږده نسي، غټه نسي. نو له 15 ثانیو نه چې ویډیو د تاسې کمه وي او په موبایل باندې په دې رقم باندې اخیستل سوې وي، هغه ویډیو به تاسې راواخلئ او اپلوډ ته به راسئ. لکه څنګه چې نورې ویډیوګانې تاسې چینل ته اپلوډ کوئ هلته به راسئ، اپلوډ ته به ورسئ. نو دا ویډیو به تاسې اپلوډ کړئ او په کوزبیخ کې توضیحاتو کې به تاسې هم په انګلیسي باندې ورسره ولیکئ شورت، او داسې به په ټایټل کې هم شورت ولیکئ، په کوز تګو کې هم که داسې ولیکئ، نو د تاسې ویډیو به تر ډیره خلکو پورې ورسیږي او ډیر خلک به یې وګوري. کله مو چې دا ولیکله او ویډیو مو کمه له 15 ثانیو وه، نو د تاسې ویډیو چې کله اپلوډ سي تر کم تشخیص وروسته ځینې وخت ډیر زر د تاسې ویډیو راځي په دا شورت ویډیوګانو کې درېږي او هر څوک هغه ویډیو ګوري. او دې کې یو خوبایي بله هم د دوستانو، کله دا شورت ویډیوګانې چې خلکو ته ښکاریږي دا وړې ویډیوګانې داسې اوږدې ویډیوګانې دي، که تاسو چینل کې پام کړی وي نو هغه د سبسکرایب بټن هم په بیخ کې لري ورسره. نو هر څوک که زړه وغواړي نو له هغو ځایه اسانه هم د تاسو چینل سبسکرایب کولی سي او هم داسې ویډیو کتلی سي. که څه هم په دې باندې تاسې واچ ټایم به ډیر زیات نسي، ولې د سبسکرایب راوړلو لپاره یوه ډیره ښه لاره ده، ښه طریقه ده. نو که تاسې هم غواړئ نو شورت ویډیوګانې جوړې کړئ کومه طریقه یې چې ما وښودله. بیا هم که تاسې ورباندې پوه نه سوئ کومه پوښتنه مو درلوده نو د دې ویډیو په کومنټ کې ماته ولیکئ، زه به انشاءالله په ډیر زر باندې تاسې ته جواب کړم او تاسې به ورباندې وپوهوم. نو کوم ویډیو خوښه سوې وي لطفا چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ، له موږ سره پاتې سئ، زنګوله یې هم فعاله کړئ تر څو نور ویډیوګانې تر تاسې زر در ورسیږي. او په آخر کې 2 دانې نورې ویډیوګانې تاسو ته پیشنهاد کوم، که مو خوښې سوې دا هم در سره وګورئ. په څښتن تعالی مو سپارم. د خدای په امان.